حكيم thank you سال غولون دي يغوار دي أولا ما هو قليل ما هو واش كيوا لغوالي وزالة دو كيزر تكشو أولا وا يورم الحمد درورا كل حوالا داتي هار مراز دو ودو خو نقول انتو بدنا چي كوا ولا دو كيزر تكشو نا بلي ولا چي يقين دي وي اخبال اي دن دوائي موزخو دينا لاري ام فخير اخبال اي دن دوائي ان شاير هلال thank you بچا قلي كده کالی کې دې جاته توزن خو نه کول thank you عادل ول نه زلو خل ته مې توزینه کول چې خدای ال ود نه ور کول وي خدتا چې کله دې اولود نشي بیا مو ته روشه ز دان ته کم ته جو ملګری یو سالو کې دابل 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 کې داتې زې گزارو کې دو اول خو خپل ځان لا غو غره کنه تستالو نه منو شو ودل دم راکا ان شاء الله خدای مې را بوندې و به شي سم دل ان شاء الله دا خبر به دې د وکم کلیل خو یو لسه ور سره و ما ته دا لا دې تو لا بیا چې سره دلته دې خزه ورنه کې کې دي نه ګارو مې تر بیره دې